بسم الله الرحمن الرحیم. محققین و علماء دا تحقیق کړی دی چې په شریعت کې کم یو عمل انفرادی طور باندې جایز دی، ا عمل د اجتماعي شکل ورکړی شي نو دا جایز دی، روا دی، دې کې سم مانعات نشته دی. لکه صدقه انفرادی طور باندې جایز ده، دخکشان دعا انفرادی طور باندې جایز ده، د دلائل موجود دی، فضائل موجود دی. تلاوت د قران کریم انفرادی طور باندې جایز دی، فضائل موجود دی، دلائل موجود دی. دخکا شان بیانات انفرادی طور باندې جایز دی، نو دې سيزونو تک اجتماعي شکل ورکړی شي او عملیات صورت جوړ شي نو دا جایز دی، روا دی. محققین علما د دې د جواز فتوا ورکړی دی.